د بلخ سرپرستوالي دغه ولایت د فدایانو او استشهادیانو له اولیاء او وارثینو سره لیدنه وکړه. د بلخ سرپرستوالي الحاج مولوي محمد یوسف وفا په داسې حال کې چې د بلخ ولایت د صنایع او تجارت رئیس همدارنګه د شهیدانو او معلولینو چارو رئیس هم ملتیا کوله، د بلخ ولایت د استشهادیانو او فدایانو له اولیاء او وارثینو سره د بلخ ولایت د شهیدانو او معلولینو چارو په ریاست کې لیدنه وکړه. د بلخ سرپرستوالي د شهیدانو، فدایانو او استشهادیانو قربانۍ وستایلې. ډاډ ورکړ چې وخت پر وخت به د استشهادیانو او د فدایانو د کورنیو پوښتنه کوي. زیاته کړه چې دا د شهیدانو د وینو برکتو چې زموږ هیواد خپلواکي ترلاسه کړه او خلک مو د غربي ښکېلاک له منګولو خلاص شول. همدارنګه سرپرستوالي ژمنه وکړه چې وخت پر وخت به د دغه اتلانو د وارثینو له کورونو څخه هم لیدنه کوو او هر راستونزو ته به پر وخت رسیدنه وکړو. د بلخ ولایت د شهیدانو او معلولینو چارو رئیس د ښاغلي وفا له راتګ او مهربانۍ څخه مننه وکړه او د شهیدانو له کورنیو سره د والي شفقت وستایه. همدارنګه نوموړي وویل چې دا ریاست د شهیدانو د وارثینو ګډ کور دی. د لیدنې په پای کې د شهیدانو د وارثینو په استازولۍ ملا عبدالمحمد خبرې وکړې او دا یې د خپلو کورنیو لپاره لوی ویاړ وباله. ژمنه یې وکړه چې موږ به تل د اسلامي نظام په خدمت کې یو او په هر حالت کې به د مجاهدینو ترڅنګ ولاړ یو. د لیدنې په پای کې د بلخ سرپرستوالي لخوا د فدایانو کورنیو او وارثینو سره نغدي او د توکو مرسته هم وشوه. همدارنګه د بلخ سرپرستوالي ټینګار وکړ چې له دوی سره به دا زموږ لومړی او وروستۍ لیدنه نه وي، بلکې وخت پر وخت به احوال اخلو، کورونو، کلیو او ولسوالیو ته به ځو او هر وخت د بلخ ولایت مقام دروازه د دوی پر مخ پرانیستې ده.